language program. د اوریا د انګلیسي ژبې خپرونه. برنامه لسان انګلیسي اوریا. درنو قدرمنو هیوادوالو، په دې هیله چې ټول به راته روغ جوړ او خوشحاله اوسیږي. قدرمنو هیوادوالو، نن یو ځل بیا زه عارف وریا ستاسو په چوپړ کې حاضر یم له نوي درس سره. نن زمونږ تاسو هم ډیر یو مهمه درس ده او ځینې هیوادوالو رانه پوښتنې کړې وې په ټیک ټاک او نورو سوشل میډیاو کې په دغه هاف ټو هاز ټو او مست باندې. نو انشاءالله په دې موضوع باندې به نن خبرې کوو، هر یو به جدا جدا درته تشریح کوم. هیله ده چې ویډیو تر پایه پورې را سره وګورئ او هیر مو نشي چې زما د یوټیوب چینل له خپلو خپلوانو، ملګرو، دوستانو سره شریک کړئ ترڅو نور هیوادوال ترینه هم ګټه واخلي. سلام هموطنان نهایت عزیز، امیدوار هستم که جور و سر حال باشین. هموطنان عزیز، امروز باز هم درس خیلی مهم است که درباره هاف تو، هاز تو و مست صحبت میکنیم. امیدوار هستم تا آخر ویدیو همراه ما باشین، چون هموطنان ما زیاد سوال کرده بودن درباره هاف تو، هاز تو و مست که فرق اینا چی است و چه قسم ما میتونیم از اینا در جملات استفاده بکنیم و چه قسم جملات مثبت و منفی ده جور کنیم. پس اینا را همیشه ما جداگانه براتون تشریح میکنم. امیدوار هستم تا آخر ویدیو همراه ما باشین و همچنان فراموش نکنین که چنل یوتیوب ما را سابسکرایب کنین و با دوستانتان نیز شریک کنین تا همه هموطنان عزیز ما ازش استفاده بکنن. پس بیاین درس شروع میکنیم. هاف تو، هاز تو و مست. دوستانو، دغه هاف تو، هاز تو او مست څه شی دي او څنګه موږ تاسو په جملو کې استعمالو، هر یو جدا جدا اوس درته تشریح کوم. په جملو کې درته استعمالوم او مثبت، منفي او سوالیه جملې او په کوم وخت کې موږ تاسو له دې څخه ګټه اخلو او څه معنا لري. نو راځئ چې یو ځای زده کړو. شروع کوو د هاف تو او هاز تو نه. مست هم یعنی مست، هاف تو او هاز تو درې وړه یوه معنا لري. په پښتو کې موږ تاسو وایو باید. هاف تو معنا باید یا هاز تو باید. مست هم د باید معنا ورکوي. خو توپیر یې څه شه ده دوستانو؟ هاف تو او هاز تو چې دي، اکثره هیوادوال فکر کوي چې دغه هاف تو او هاز تو ماډل اګزلري ورب دي، خو دا ماډل اګزلري ورب نه دي بلکې مست ماډل اګزلري ورب دی، یعنی وضعیتي فعل ده. توپیر به زه درته وایم چې توپیر یې څه شه ده. د مست، هاف تو او هاز تو ترمنځ توپیر دا ده، یو خو په فیصدي کې فرق ده. که چیرته موږ تاسو هاف تو او هاز تو استعمال کو او مست استعمال کو، نو د مست فیصدي ترنه زیاته ده. بل هاف تو او هاز تو دا چې دی دې ته امپرسنل ابلیګیشن دپاره موږ تاسو استعمالیږي، چې په هغه وخت کې هاف تو او هاز تو موږ تاسو استعمالوو چې د بل چا لخوا نه موږ تاسو مجبوره یو چې یو کار وکړو. کله چې د بل چا لخوا نه مجبوره یو موږ چې یو کار وکړو، د هغې دپاره هاف تو او هاز تو استعمالوو. مست په هغه وخت کې استعمالیږي چې کله موږ تاسو په خپله مجبور یو چې هغه کار وکړو، یعنی فاعل په خپله مجبور وي چې یو کار وکړي، د هغې دپاره موږ مست استعمالوو. او چې کله فاعل د مفعول له طرف نه یعنی د بل چا لخوا نه مجبوریت ورباندې وي او یو کار باید سر ته ورسوي، د هغې دپاره موږ تاسو هاف تو او هاز تو استعمالوو. د هاف تو او هاز تو ترمنځ بیا څه توپیر ده دوستانو؟ هاف تو چې ده دا له آی، وی، یو، دی او پلورل سره استعمالیږي. پلورل معنا جمع، پلورل ناون سره، یعنی که چیرته فاعل د جملې آی، وی، یو، دی او یا جمع اسمونه وي، موږ تاسو هاف تو استعمالوو. خو که چیرته فاعل د جملې زموږ ستاسو فاعل د جملې هی، شي، ایت او یا سنګولر ناون وي، سنګولر یعنی مفرد اسم وي، نو بیا موږ تاسو هاز تو استعمالوو. دوستانو، که چیرته فاعل د جملې یعنی د جمله شروع یا فاعل د جملې آی، وی، یو، دی او پلورل ناون وي، نو بیا موږ تاسو هاف تو استعمالوو. مثلا زه وایم چې I have to go to school. I have to go to school. زه باید ښوونځي ته لاړ شم. ما باید مکتب بروم.
we have to go to school. مونږ باید ښوونځي ته لاړ شو، ما باید مکتب برویم. همدغسې هر یوې جدا جدا زه په جملو کې هم درته استعمالوم. نو have to د I, we, you, they او جمع اسمونو سره استعمالیږي، خو has to له he, she, it او مفرد اسم سره استعمالیږي. دغه have په خپله فعل ده، دغه to ورسره اضافه شوی ده. has هم په خپله فعل ده او to ورسره اضافه شوی ده. نو دا ماډل اګزلري وربز نه دي بلکې must ده. must یو اګزلري ورب ده چې هغه به وروسته له دې have to او has to نه وروسته به زه must تاسو ته تشریح کوم. دا د impersonal obligation یا چې د بل چا لخوا نه غیر شخصي، یعنی که شخصا په خپله زما مجبوریت وي د هغې دپاره زه must استعمالوم. که د بل چا لخوا نه زه مجبور یم یو کار وکړم یا بل څوک د بل چا لخوا نه مجبوره وي نو یو کار وکړي نو د هغې دپاره have to استعمالیږي، have to او یا has to استعمالیږي. نو مثلا زه وایم چې I have to wake up at 6 o'clock in the morning. زه باید شپږ بجې سهار له خوبه پاڅېږم، ما باید 6 بجې صبح بیدار شوم. اینجا من مجبور هستم از طرف کی؟ شاید از طرف کار مجبور باشم، از طرف الارم من مجبور باشم، یا یک مجبوریت از طرف کسی دیگه بالای من هست که من باید به او وقت بیدار شوم. د بل چا لخوا نه زه مجبور یم یا د کار لخوا نه یا د بل ضرورت وي د هغې لخوا نه زه مجبور یم چې په 6 بجو باندې راویښ شم. نو have to او has to په هغه وخت کې استعمالیږي چې کله د بل چا لخوا نه موږ تاسو مجبور یو چې هغه کار وکړو. او دا زیاتره د قوانینو دپاره او د قانون دپاره هم د لا دپاره موږ تاسو له دې څخه کار اخلو. که چېرته یو څه شی مثلا قانون وي نو هغه قانون باید موږ تاسو مراعات کړو، نو باید دپاره موږ تاسو له have to او له has to څخه کار اخلو. دوستان عزیز، قسمی که گفتم که اینا که هستن برای مجبوریت های impersonal obligation یا مجبوریت هایی که غیر شخصی باشه، یعنی از طرف کسی دیگه شما مجبور میشین یک کار انجام بدین، برای از اون ما از have to و has to کار میگیریم. و have to has to هر دویشان که هستن اینا مادل اگزلری یا فعلای کمکی وضعیتی نیستن. اینا خودشان must باز است، must مادل اگزلری ورب است که برای مجبوریت هم استفاده میشه. فرق اینا را گفتم براتان که have to و has to که هستن از طرف کسی دیگه فایل مجبور میشه که یک کار انجام بده، ولی must که هست must فایل خودش مجبور است که یک کار را انجام بده. همین فرقش هست، یعنی فرق have to و has to و must در بین این سه تا. باز فرق have to و has to رو برای شما گفتم که have to که هست همراه I, we, you, they و اسمای جمع استفاده میشه و has to که هست همراه he, she, it و اسمای مفرد ما شما از has to استفاده میکنیم. پس بیاین که اینا را ما شما در جملات استعمال کنیم که درست یاد بگیریم که وقتی که ما شما have to را در یک جمله استعمال میکنیم چه قسم ما شما میتونیم که have to را در یک جمله استعمال کنیم. I have to go to school. I have to go to school. من باید مکتب بروم، زه باید ښوونځي ته ولاړ شم. دوستانو دیزی که I have to یعنی زه مجبوره یم. دلته دغه مجبوریت څه ده؟ یعنی د ښوونځي لخوا نه په ما باندې فشار ده یا د کورنۍ لخوا په ما باندې فشار ده چې زه باید دغه کار وکم چې زه ښوونځي ته باید ولاړ شم، یا دغه یو ضرورت ده د ټولنې یا د وخت ضرورت ده چې زه باید دغه کار وکم. نو جمله داسې لیکو موږ تاسو وایي چې I have to go to school. زه باید ښوونځي ته لاړ شم، من باید مکتب بروم. در اینجا من مجبور هستم. مجبوریت ما که هست از مجبوریت شخصی نیست بلکه مجبوریتی است که ما یعنی که از طرف مکتب یا از طرف خانواده یا از طرف ضروریات وقت من مجبور هستم که به مکتب بروم. پس به می خاطر اینا را impersonal obligation که برش میگه که برای غیر شخصی یک مجبوریت غیر شخصی باشه که ما شما از این have to استفاده میکنیم که ما مجبور هستیم باید این کار انجام بدیم. پس به او خاطر ما میگیم I have to go to school. زه باید ښوونځي ته ولاړ شم یا ما باید مکتب بروم. اگر ما شما بخوایم که امی جمله را سوالیه کنیم چه قسم سوالیه میتونیم ایره سوالیه کنیم و یا ایره ما منفی بسازیم چه قسم ما میتونیم امی جمله را
منفی بسازیم. پس او را باید یاد بگیریم که مثلا وقتی که ما میگیم که من باید مکتب بروم، من باید مکتب نروم و یا آیا من باید مکتب بروم، چه قسم ما شما در انگلیسی گفته میتوانیم. دوستانو لکه څنګه می چې ویل چې I have to go to school، زه باید ښوونځي ته ولاړ شم. که چېرته موږ غواړو چې دا منفي کو یا سوالیه کو، نو څه قسم موږ تاسو په انګلیسي کې کولی شو چې دغه جملې په منفي او سوالیه باندې بدلې کړو. مثلا زه وایم چې I have to go to school، زه باید ښوونځي ته لاړ شم، یا I don't have to go to school، زه باید ښوونځي ته ولاړ نشم، او یا do I have to go to school، آیا زه باید ښوونځي ته ولاړ شم. نو په سوالیه باندې څنګه بدلو. بله مهمه خبره دا ده چې have to و has to موږ په هر زمانه کې موږ تاسو استعمالولی شو. have to و has to رو ما میتونیم در هر زمان استفاده کنیم ازش، ولی حالتش تغییر میکنه. مثلا در زمان گذشته باشه have to به had to تبدیل میشه، had to میشه، و در future tense I will have to ما میتونیم در هر زمان. must که هست، must فقط در زمان حال و در زمان آینده استفاده میشه. اگر درباره یک چیزی که گذشته باشه باز ما صحبت میکنیم، در اوجا must استفاده کردن نمیتونیم، با جای must از have to استفاده میکنیم که حالت دو میشه، had to را ما استفاده میکنیم. دوستانو د have to has to او must ترمنځ یو بل ستر فرق دا هم ده چې must موږ تاسو په تیره شوې زمانه کې نشو استعمالولی. must صرف په موجوده او راتلونکې زمانه کې استعمالیږي. که چیرته وغواړو چې د must په ځای باندې یعنی په تیره شوې زمانه کې must موږ تاسو استعمال کړو، د هغې په ځای باندې have to په دویم حالت had to د هغه استعمالیږي. نو موږ تاسو نشو کولی چې must په تیره شوې زمانه کې استعمال کړو. اوس نو دغه جمله ده، که چیرته موږ تاسو غواړو چې دغه جمله موږ تاسو منفي کو، څنګه منفي کوو؟ همین جمله را چه قسم ما شما میتونیم که منفی بسازیم؟ لکه څرنګه چې دغه جمله په سمپل پرزنت ټنس کې ده، موجوده ساده زمانه کې ده، نو موږ تاسو وایي چې I don't یا do not، I do not have to go to school. I do not have to go to school. I have to go to school. زه باید ښوونځي ته ولاړ شم. که چېرته منفي وایو نو بیا وایي چې I do not have to go to school. I do not have to go to school. دا منفي ده، یعنی زه ښوونځي ته باید لاړ نشم. او که چېرته غواړو چې همدا جمله موږ تاسو سوالیه کړو، بیا سوالیه یې داسې لیکو. دغه do د جملې سر ته راولو، وایي چې do I، بیا همدغه جمله ده do I have to، نور همدغه جمله لیک. صرف یو do د جملې په سر کې د دې نه مخکې یو do موږ تاسو لیکو، do I have to go to school، یو سوالی علامه په آخر کې راځي. do I have to go to school، آیا زه باید ښوونځي ته ولاړ سم؟ نو په دې شکل باندې موږ تاسو کولی شو چې په دې باندې سوالیه جملې جوړې کړو. دوستان عزیز، قسمی که براتان گفتم I have to go to school، ما باید مکتب بروم، جمله عادی است و وقتی که خواسته باشه میره به منفی تبدیل کنیم، پس ما اینجا یک do not اضافه میکنیم. بعد از I do not اضافه میکنیم، میگیم که I do not have to go to school، من مجبور نیستم که من به مکتب بروم. و اگر این را بخوایم که به سوالیه تبدیل کنیم، پس میگیم که یک فقط قبل از زمین یک دو را اضافه میکنیم داخل سوالیه، میگیم که do I have to go to school، do I have to go to school، آیا من مجبور هستم که به مکتب برم یا آیا من باید مکتب بروم. پس به این شکل ما شما این را میتونیم که سوالیه کنیم. این حال اگر بجای I هر پروناون دیگه باشه، اگر بجای I مثلا we باشه، we have to go to school، we have to go to school، اینجا همچنان we در میجا میه we do not have to، we do not have to go to school. در اینجا امو فقط چیز تغییر میخوره، پروناون تغییر میخوره. که چیرته د آی په ځای باندې وی نو صرف دغه وی تغییر کوي، نور همغسې جملې ټولې په یو شکل باندې موږ تاسو کولی شو چې ولیکو. اوس راځو هستو ته. هستو ته راځو دوستانو. هستو څه رقم موږ تاسو په جملو کې استعمالوو. د هفتو دپاره سوالیه او منفي، مثلا د هفتو دپاره موږ تاسو درلودل هفتو
چې کله مو سوالیه کوله په ډو باندې موږ تاسو سوالیه جوړوله. اوس د هاز ټو دپاره که چېرته هاز ټو وي نو بیا موږ تاسو سوالیه په ډز باندې کوو. په ډز باندې موږ تاسو د دې سوالیه جوړوو. د هاف ټو دپاره ځکه چې د آی وی یو دی په سمپل پریزنټ ټنس کې که چېرته زما تېرې ویډیوګانو تاسو کتلي وي په سمپل پریزنټ ټنس کې د آی وی یو دی چې کله دا په جمله کې راسي یا جمع اسمونه وي نو سوالیه په ډو باندې جوړیږي. همدغه شکل دلته هم که چېرته هاف ټو وي په جمله کې نو سوالیه په ډو باندې جوړیږي او که چېرته هاز ټو وي بیا په ډز باندې جوړیږي. مثلا موږ تاسو وایي چې she has to study. she has to study. هغه باید مطالعه وکړي. او باید مطالعه کند. سو در اینجا امرای she چی آمده؟ has to آمده. قسمی که براتون گفتم امرای he, she, it و اسم مفرد has to استفاده میشه. she has to study. او باید مطالعه کند. هغه باید مطالعه وکړي. اگر خواسته باشیم که جمله را ما شما منفی کنیم چه قسم منفی میکنیم؟ که چرته وغوړو چې دا جمله موږ تاسو منفی کو نو څنګه منفی کوو دوستانو؟ وایي چې she does not. بیا وخت کې کله چې دلته does not راغی دغه has to په have to باندې تبدیلیږي دوستانو. بیرته has to موږ تاسو نشو استعمالولی ځکه چې دلته دغه does د دې نمایندګي کوي چې دغه فاعل د جملې he, she, it او یا مفرد اسم ده. نو چې کله یو شی د نمایندګي د دې وکړي چې فاعل he, she, it یا مفرد اسم ده نو دغه دویم هغه ته بیا ضرورت نشته ده. دلته has to په have to باندې بدلیږي. does she have to study؟ سوالیه وبخښئ دا منفي جمله ده. she does not have to. منفي جمله ده نو موږ تاسو she does not have to study. بیا هم درته تشریح کوم باز هم تشریح میکنم. جمله عادی ما شما میگیم she has to study. هغه باید مطالعه وکړي. she has to study. هغه باید مطالعه وکړي. که چیرته بیا موږ تاسو منفي جمله جوړو نو بیا وایي چې she does not have to study. she does not have to study. هغه باید مطالعه ونه کړي یا هغه مجبور نه ده چې مطالعه وکړي یا او مجبور نیست که مطالعه کنه او باید مطالعه نکند. سو په دې ځای کې چې کله does not راغی دغه has to بیرته په have to باندې بدل کړي ځکه چې اصلي فعل چې ده هغه have to ده. دا چې د he, she, it او مفرد اسم دپاره has to استعمالیږي نو خو چې کله سوالیه جوړیږي بیا چې کله دلته does راغی د does چې دلته راشي نو دغه has to بیرته په have to باندې تبدیلیږي. سوالیه داسې کوو چې she وبخښئ منفي جمله یې داسې جوړوو وایي چې she does not have to study. she does not have to study. یعنی هغه مجبوره نه ده چې مطالعه وکړي. او که چېرته سوالیه هم جوړوو نو سوالیه دپاره د جملې په سر کې does راځي. does نور همدغه جمله ده does she. د has to په ځای بیا هم موږ تاسو have to استعمالوو. does she have to. د سوالیه علامه does she have to study. آیا هغه مجبوره ده چې مطالعه وکړي؟ آیا او مجبور است که مطالعه کنه یا آیا هغه باید مطالعه وکړي یا آیا او باید مطالعه کند؟ پس به این خاطر به این شکل ما شما میتونیم که سوالیه جور کنیم. نو دوستانو دې ته ډیر زیات متوجه اوسئ چې کله سوالیه جمله موږ تاسو د has to سوالیه او منفي جملې جوړوو نو does چې کله راغی بیا دغه has to په have to باندې بدلیږي نو باید have to موږ تاسو ولیکو. هیله ده چې په دې باندې به ښه پوه شوي یاست. قدرمنو کوشش وکړئ چې پراکټس ورباندې وکړئ. زه به بیا په آخر د ویډیو کې یو ایکسرسایز هم درته ولیکم چې په هغه ایکسرسایز کې زه ووینم چې تاسو چیرته have to استعمالوئ چیرته has to استعمالوئ او که چیرته سوالیه راشي بیا has to څنګه په have to باندې بدلیږي. نو د ویډیو په آخر کې به تاسو سره یو ایکسرسایز هم شریکم. هموطنان عزیز در آخر ویدیو یک اکسرسایز همچنان امرایتان شریک میکنم که ما بفهم که آیا شما درست یاد گرفتین و یا خیر. ای که در کجا has to استفاده میشه در کجا have to استفاده میشه خانه‌پوری را با شما پر میکنیم و لطفا در کامنت بریم بنویسین تا که ما بدانیم که آیا شما درست یاد گرفتین و یا خیر. و اگر دوستانی که سوال داشته باشن لطفا در کامنت بنویسین تا ما دوباره براتان تشریح کنم در کامنت.
که چېرته ښه پرې پوه نه یاستئ دوستانو په کامنټ کې راته ولیکئ نو زه به بیا هم کوشش وکړم چې هلته درته تشریح کړم. یو ځل عمومي نظر درته په یاد شومه have to او has to دغه دواړه چې دي دا مجبوریت ښیي، هغه مجبوریت ده چې د بل چا لخوا نه تاسو مجبور یاستئ یا د قانون له لخوا نه یا کوم اصول و شرایط د کوم ځای وي یا د بل طرف نه تاسو مجبور یاستئ چې یو کار وکړئ نو د هغې دپاره موږ تاسو have to او has to استعمالوو. have to چې دا له I, we, you, they او جمع اسمونو سره استعمالیږي او has to له he, she, it او مفرد اسمونو سره استعمالیږي. څنګه موږ تاسو جملې ورباندې جوړو؟ جملې تاسو ولیدلې، سوالیه څنګه جوړو؟ منفي هره جمله. خو که چېرته موږ تاسو has to ولرو او has to دغه جمله موږ تاسو وغواړو چې په منفي باندې بدله کړو نو فاعل راځي، د فاعل نه وروسته does not راځي، له does not نه وروسته has to په have to باندې بدلیږي. او په منفي کې هم همدغسې ده، دلته does راځي، د does نه وروسته فاعل راځي، د فاعل نه وروسته دغه has to په have to باندې بدلیږي او سوالیه ترېنه جوړیږي. نو هیله ده دوستانو چې په دې باندې به ښه پوه شوي یاستئ. راځو اوس must ته راځو چې must څه وخت کې موږ تاسو استعمالوو او دا په نورو زمانو کې تاسو هم استعمالولی شئ. که چېرته وغواړئ چې په راتلونکې زمانه کې دغه has to او have to چې دي په هره زمانه کې موږ تاسو کولی شو چې ورڅخه کار واخلو. دوستان عزیز have to و has to ما شما میتونیم که در هر زمان خواسته باشیم میتونیم که استفاده کنیم. برای فعلا همینقدر کافی است که شما یاد بگیرین در زمان حال. در زمان آینده ما شما همچنان میتونیم که بگیم I will have to study. باز میگیم I will have to. وقتی که will بیایه باز has to در اوجه استفاده نمیشه. I will have to study. She will have to study. She will has to نمیشه. She will have to study میشه. وقتی که will آمد مادل اگزلری آمد باز has to استفاده نمیشه، همهش have to استفاده میشه. به این شکل در دیگه زمانا در زمان گذشته have to had to میشه که در اوجه هم has to باز نیستک. حالت دومی have to و has to had to استک که ما میگیم I had to study yesterday. I had to study yesterday یعنی دیروز ما باید مطالعه میکردم. پس در اوجه هم بجای have to و has to had to استفاده میشه. یعنی مقصد من ایسته که have to و has to در هر زمان ما شما میتونیم که ازش استفاده بکنیم. پس بیایم که must یاد بگیریم. نو راځئ دوستانو چې must زده کړو. دوستانو اوس راځو must ته. must لکه څنګه چې مخکې ما تاسو ته وویل چې must have to او has to چې دي د دوی توپیر څه شی ده؟ توپیر دا ده چې must model auxiliary verb ده. must یعنی وضعیتي کومکی فعل ده چې دا هم د مجبوریت دپاره استعمالیږي. موږ تاسو له must څخه هم کار اخلو. خو have to او has to چې و لکه څنګه چې موږ تاسو ویلې چې بهرنی د بهر نه خوا یعنی د بل چا له خوا نه موږ تاسو مجبوره یو چې یو کار وکړو. او must چې ده must یعنی موږ په خپله مجبوره یو چې دغه کار وکړو. یعنی د کوم کس چې خبره کوي د هغه نظر دا ده چې ته باید دغه کار وکړې. یعنی دا یو personal obligation و یو impersonal obligation ده. personal شخصی مجبوریت ده او غیر شخصی مجبوریت. دغه دواړه مجبوریتونه دي چې have to او has to impersonal مجبوریت impersonal obligation یا غیر شخصی مجبوریت و چې د بل چا لخوا نه ته مجبوره یو کار وکړې. او must دا personal obligation دپاره استعمالیږي چې یعنی شخصي مجبوریت ده. یعنی هر هغه څوک چې خبرې کوي د هغه نظر داسې ده چې ته باید دغه کار وکړې. یعنی د خبرې کوونکي د څوک چې خبرې کوي د هغه چې څوک دغه must درته استعمالوي یا که ته پخپله یې که بل څوک وي د هغه نظر دا ده چې ته باید دغه کار وکړې. د قوانینو دپاره هم موږ تاسو له must څخه کار اخلو. لکه څنګه چې تاسو دلته ګورئ په جملو کې دوستانو مثلا دغه اول کس وایي I must stop smoking. I must stop smoking. زه باید سیګرټ څکل بند کړم. دلته دا زما خپل شخصي مجبوریت ده چې یعنې زه غواړم دا څوک چې خبرې کوي دا ځان مجبوره ګڼي چې دغه کار باید وکړي چې یعنې دغه د سیګرټو څکل باید ودروي یعنې نور سیګرټ باید ونه څکي. نو په همدې شکل دا نور جملې هم در سره تشریح کوم. دوستان عزیز must امروز ما شما درباره must صحبت میکنیم. must قسمی که گفتم براتان قبلا که فرق بین have to, has to و must چی هستند؟ have to و has to که بودن اونا impersonal obligation یعنی برای مجبوریت غیر شخصی بود. یعنی که کسی دیگه مثلا کسی دیگه ما شما را مجبور میکنه
که یک کار را باید انجام بدیم، یا یک چیز دیگه ما شما را مجبور میکنه که یک کار را انجام بدیم. ولی مست که است، مست یعنی هر کس که سخنگو است، هر کس که حرف میزنه، نظر او همی است که باید این کار انجام شود. وقتی که من میگم که I must stop smoking cigarette، I must stop smoking cigarette، به معنای از است که نظر شخصی است، من خودم مجبور میبینم که باید نوشیدن سیگرت من الا بتم یا stop کنم یا ترک کنم. پس در اینجا ما شما میگیم که I must stop smoking، باید سیگرت کشیدن را من ترک کنم، یعنی د سیگرت و څښل باید زه بند کړم. نو د دې خاطر باندې دا زما نظر ده، زه فکر کوم چې زه مجبور یم چې دغه کار باید زه وکړم. یعنی من شخصا خودم نظر خودم است که من باید این کار نکنم. یا مثلا در اینجا من میگم که you must visit me، you must visit me، تو باید لما سره وګورې، یا شما باید با من ملاقات کنید. در اینجا ما که سخنگوی هستم شما را مجبور میکنم، نظر ما است که شما باید با من ملاقات کنید، یا تاسو باید لما سره ملاقات وکړئ. یعنی زما لخوانه هغه شوی ده چې لکه څنګه چې موږ تاسو ویلي چې دا زما شخصي هغه ده، ځکه ورته personal obligation وایي، شخصي مجبوریت ده. یعنی زه تاسو ته وایم چې ته باید له ما سره ملاقات وکړې. یعنی د خبرې کوونکي چې هغه څوک چې خبره کوي یا قانون غوره کړی ده، د هغوی شخصي نظر ده، یا هغوی دغه وایي چې ته باید دغه کار وکړې، نو وایي چې you must visit me، ته باید ما وګورې، شما باید با من ملاقات کنید. پس به این خاطر ما شما must استفاده میکنیم. دریم مثال ده، په دریم مثال کې موږ تاسو وایي she must attend the court، she must attend the court، هغه باید محکمه ته حاضر شي. she must attend the court، هغه باید محکمه ته حاضر شي، او باید با محکمه حاضر شود. پس در اینجا او مجبور است، یعنی از طرف کی؟ از طرف محکمه او مجبور است که این کار انجام بده، که حاضری بده اوجا. پس این چیز شخصی نفر نیست که او خودش باید خودش انتخاب کرده، ولی از طرف کسی دیگه یا چیز دیگه این مجبور شده که یک کار انجام بده. زیادتر ما شما مثلا میتونیم برای قوانین حکومت باشه یا رولز ریگولیشنز مکتب و چیزا باشه، برای از اون ما شما زیادتر از must استفاده میکنیم. پس به این شکل ما شما must را در جملات استفاده میکنیم. و must که هستن مدل اگزیلری ورب هستن. مدل اگزیلری چی مانا؟ شما شاید در ویدیوهای گذشته ما دیده باشین و یاد گرفته باشین، به خاطر که مدل اگزیلری یعنی فعل کمکی وضعیتی هستن که برای obligation یا برای مجبوریت استفاده میشه. پس در این شکل ما شما میتونیم از must استفاده کنیم. بازم تکرار میکنم، بیا هم دوستانو در سر تکرارم، have to او has to چی دی، دا دوار دا مدل اگزیلری ورب ندی، بلکه must یا مدل اگزیلری ورب ده. have to او has to منگو تاسو ویلی چه have to ل I, we, you, they او جمع اسمونو سر استعمالیگی، has to ل he, she, it او مفرد اسمونو سر استعمالیگی، must ده ل طولو سر استعمالیگی، همراه همه استفاده میشه. فرق نمیکنه که فاعل جمله ما I باشه، he, she, it، اسم مفرد، اسم جمع، هر چیزی که باشه ما میتونیم که must استفاده کنیم. دوستانو must ده have to او has to ما ویلی چې have to ده I, we, you, they او جمع اسمونو سره، او has to ده he, she, it او مفرد اسمونو سره استعمالیږي. خو must ده له ټولو سره استعمالیږي. په دې کې دا فرق نشته ده، دا توپیر پکې نشته چې فاعل د جملې he, she, it، I, we, you، they څه شی ده، هیڅ فرق پکې نه پریوزي. بله مهمه خبره د must په اړه باندې دا ده دوستانو چې must صرف په موجوده او راتلونکي زمانه کې موږ تاسو استعمالولی شو. په تیره شوې زمانه کې موږ تاسو یا نورو زمانو کې له must څخه موږ تاسو کار نشو اخیستلی. دوستان عزیز، بسیار موضوع مهم است که must ما شما در زمان فقط در زمان حال و در زمان آینده ما شما میتونیم ازش استفاده کنیم که در آینده و حال استفاده میشه. برای گذشته ما شما از must استفاده کردن نمیتوانیم. وقتی اگر ضرورت باشه که در زمان گذشته ما یک چیز must استفاده کنیم، پس به جای must had to استفاده میشه. had to که حالت دومی have to است، ما از او استفاده میکنیم و must ما نمیتونیم که در زمان گذشته استفاده کنیم. دوستانو
په تیره شوې زمانه کې موږ له مست څخه کار نشو اخیستلی، صرف په موجوده او راتلونکې زمانه کې موږ تاسو مست استعمالولی شو. که چیرته ضرورت پیدا شي چې موږ تاسو په تیره شوې زمانه کې مست استعمال کو، نو د مست په ځای باندې موږ تاسو له had to نه کار اخلو. had to د have to دویم حالت ده چې په تیره شوې زمانه کې موږ تاسو ورڅخه کار اخیستلی شو. نو هیله ده دوستانو چې په دې باندې به ښه پوه شوي یاست. بیا هم که څه پوښتنه څه شوي تاسو کولی شئ چې په کامنټ کې راته ولیکئ. د ویډیو په آخر کې اکسرسایز مو هیر نشي. په اکسرسایز کې به تاسو ته څو جملې لیکم او خانه خالي به وي په هغې کې. په خانه خالي کې به تاسو راته لیکئ چې آیا په خانه خالي کې have to راځي، has to راځي او که must راځي. نو هیله ده چې ځوابونه یې راته په کامنټ کې ولیکئ او انشاءالله د راتلونکي ویډیو په تمه باندې اوسیږئ. بیا هم درنه هیر نشي زما د یوټیوب چینل له خپلو ملګرو او دوستانو سره شریک کړئ تر څو نور هیوادوال هم ترینه گټه واخلین. هموطنان عزیز، در آخر این ویدیو من اکسرسایز براتان می نویسم. لطفا خانه خالی را شما خانه پوری کنین با have to، has to و must که کدام اینا در اوج استفاده میشه. و همچنان چنل یوتیوب مرا فراموش نکنین که سابسکرایب کنین و با دوستایتان نیز شریک بسازین تا که هموطنای دیگه ما ازش استفاده کنن. تشکر. باز هم زنده و سلامت باشین. ممنونه. دوستانو دا اکسرسایز دا 15 جملې دي په دغه خانه خالی کې چې have to، has to او must لدینه یو دانه استعمال کې په کامنت کې راته ولیکئ. دوستان عزیز 5 جمله است. در این 5 جمله شما میتونید که have to، has to و یا must کدامی از اینا در اینجا میاد لطفا در کامنت بنویسین. جمله اول است she cook lunch. دوم they wash the dishes. دریم رویا stop at the red light. څلورم you answer these questions. پنځم we obey the law. په خانه خالی کې څه شی راځي په کامنت کې راته ولیکئ. د خانه خالی چی میاد در کامنت بنویسئ. Thank you for your attention. I hope you liked the video. Please don't forget to like and share the video with your friends and families. Dear country fellows, please don't forget to subscribe to our YouTube channel. Thank you. ستاسو له توجه څخه نړۍ مننه. هیله ده چې ویډیو مو خوښه شوې وي. قدرمنو هیوادوالو، د ویډیو لایک او شیر مو هیر نشي او زموږ د یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کړئ. مننه. تشکر از توجه شما عزیزان. امیدوار هستم که ویدیو قابل پسند شما گردیده باشد. لطفاً لایک و شیر این ویدیو را فراموش نکنید و چینل یوتیوب ما را نیز سابسکرایب کنید. تشکر. Long live Afghanistan. ژوندی دوی افغانستان. زنده باد افغانستان.